اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر آصف اظهار یو پیر بیا تاسو سره او بیا به ستاسو د صحت باره کې داسې خبرې کوو ان شاء الله چې تاسو به بیماری غینا او تاسو به ډاکټر لا کم نه کم زی او تاسو د دوايانو خرچه ابا کم نه کم وي زما خپل ځاني دغه یو خواهش دی چې دا کم سيزونه په کورونو کې نارملي موجود وي او تاسو ته ډیر په اسانه باندې موجود وي خو تاسو هغه نظر انداز کړی وي هغه ته دونه توجه نه کوي هغه ته دونه غور نه کوي نو زه تاسو ته د هغې کومې فایدې دي هغه تاسو ته بیان کړم چې تاسو هغې نه هغه فایدې هغه بھرپور طریقې سره حاصل کړئ او هغه مکمل تاسو ته هغه فایدې میلاو شي ځکه چې دا سیزونه هر یو کور کې موجود وي نن به ذکر کوو د الایچي نو دا الایچي داسې سیز دی چې دا یو انتهایی خوش ذایقه سیز دی چې په هر یو کور کې دا موجود وي او هر کور کې استعمالیږي او ډیر خپل طریقې سره استعمالیږي استعمال خلکو ته معلومه دي خو ډیر فائدې داسې دي چې تاسو ته نه دي معلوم نو زه نن هغه تاسو ته مخې ته اقدم ټول ناول که تاسو وګورئ نو لاچي او داسې خوش ذایقه سیز دی چې اکثر د چا د خولې خون خراب نو لاچي راوالي خو کې واچي او په لاچي باندې شخون وهي نو داغه د خولې ذایقه هم خوشي او ورسره د خولې چې کوم سمل دی عام ورسره ډیر خوشي نو د ټول نه اول خبر راغه چې د خولې فرشنس لپاره زمون اکثر د ډیرو خلکو د خولې نه بوینځي یا اکثر خلکو ته دا دغه وی چې یاره ځکه چې سره خبره کوم نو زما د وجنه بل سړي ته تکلیف نه وي زما د خولې نه دغه ته بوی نه ورځي نو هغه خلک کده لاچي استعمال کوي خاص کر د خوراک نه بعد کې لاچي خولې ته واچي او هغه باندې شون وهي نو هغه نه ډیر زیاتې فائدې ورته حاصلېږي ټول نه اول دا کیږي چې د سره زمون خله کې د لواب یعنی توکانی دا جوړیږي او د لواب سره زمونږ د خولې صفائی کیږي چې کوم د خولې د صفائی یو نیچرل طریقه ده او د سره د غاښونو ترمنځ د اورو ترمنځ چې کوم د کیویټیز دي دا صفا شي بل د لاچي د ذایقه دا هم ډیره ښه ده د سمیل هم ډیر ښه دی نو د دې د خولې بوی ورسره هم ډیر ښه شي او انسان یو کانفیډنس پکې راشي یو اعتماد پکې راشي چې زما د خولې نه بوی نه ځي یا که بوی راځي نو ډیر ښه او ډیر ښایسته سمیل ترې راځي ځکه چې د لاچي استعمال کوم د خولې صفای نه علاوه که وګورو دې کې انټي اکسیډنټس دي دې کې امیونټي یعنی زموږ مدافعتي نظام بوست کولو لپاره مختلف سیزونه دي دې کې وایټامین سی شته دې کې فولیک اسید شته دې کې وایټامین ای موجود دی دې کې وایټامین کې موجود دی دې کې مختلف نمکیات موجود دي نو اوس هم دغه یو لاچي چې کوم دی مونږ ته څومره فائدې راکوي نو هغې تاسو اندازه وکړئ چې دې کې دا څومره سیزونه موجود دي خولې نه بعد چې بیا راشو جناب د معدې صحت لپاره نو دا لاچي چې کوم دی دا انتهایی زبردست یو داسې انزایم پیدا کوي داسې په زمونږ په معده کې داسې کیمیکلز پیدا کوي چې هغې سره زمونږ د هاضمې نظام ډیر زیات ښه شي اوس که کم سیزونه مونږ خورو او هغه طریقې سره هضم شي نو هغې نه یقیني طور زمونږ صحت هغه به ډیر زیات ورسره ښه شي کم سیزونه چې مونږ واخلو او هغه ښه طریقې سره ابزارب شي او ښه طریقې سره د هغې چې کم هغه په هغې کې نشونما د مونږ دپاره یا په هغې کې کم اثرات دي فایدهمند زمونږ د بدن دپاره نو هاتې مونږ حاصلولی شو یعنی وینه زیاتېدل امیونټي یعنی مدافعتي نظام ښه کېدل نو که څوک دا بار بار بیماریږي ستاسو ماشومان بار بار بیماریږي هغې ته تاسو ورکولی شي د هغې امیونټي به ورسره ښي خصوصا هغه ماشومان چې د چا مری او سینه دا بار بار خرابېږي نو هغې کې د لاچي استعمال کوي تاسو یې په قهوه کې استعمالولی شي هغې همداسې خوړی شي تاسو ورته سویټ ډش کې استعمالولی شي او لاچي که تاسو وګورئ نو بیا دې کې دوه قسمه لاچي دي یو شین لاچی دی یو تور لاچي وي چې کم تور لاچي په خوراک کې په مختلف مسالو کې په ګرمه مساله کې په دې سیزونو کې په پلاو وغیره کې استعمالیږي بریاني کې استعمالیږي هغې هم دغسې فایدې دي او بل دا شین دا ګرین لاچي دی نو دا په قهوه کې استعمالیږي شربتونو کې استعمالیږي دې نه علاوه سویټ ډشز کې استعمالیږي او اکثر پکوانونو کې یا انګولې کې نن سبا خلک استعمال کوي نو که دا دواړه دا تور لاچی دی که دا شین لاچی دی که د دې تاسو استعمال کوئ نو یقیني طور ستاسو صحت ورسره ښي هاضمې نه بعد جناب راځو څنګه چې ما وویل چې دې کې وایټامین ای شته ستاسو د سترګو د نظر دپاره دې کې وایټامین ای شته ستاسو د وجود ځوان ساتلو دپاره ستاسو وجود کې چې کم دغه عوامل را روان دي چې د هغې په وجه باندې دغه زمونږ پرزې زمونږ د اعضا زمونږ د خلیې زمونږ د سیسټمز دا لګیاوي وخت سره دې کې کمزورتیا راځي نو ورسره امپروف شي یعنی تر لوی عرصې پورې تر اوږدې عرصې پورې تاسو ځوان پاتې کېدی شي فار ایور ینګ پاتې کېدی شي نو هغه خلک چې د خپل سکین باره کې ډېر سینسیټیو وي هغې دپاره ډېر انتهایي ښه څیز دی که هغې استعمالوي نو کالجن پیدا کوي وایټامین ای دی پکې انټي اکسیډنټس دي بل د ټول نه ضروري خبره وایټامین ای باره کې دا ده چې زمونږ په وجود کې
کم هم داسې سیزونه پیدا کیږي چې هغه زموږ وجود لپاره نقصان دی وي، یعنی فاضل مواد چې کم پیدا کیږي هغې ته مونږ فری ریډیکلز وایو. نو دا فری ریډیکلز زموږ خلیو ته، زموږ سیسټمز ته، زموږ جگر، زموږ ګرده، زموږ دماغ دې ته نقصان ورکوي. زموږ بون میرو چې چېرته وینه جوړېږي هغې ته نقصان ورکوي. نو دا فری ریډیکلز په وجه مختلف اعصابي کمزورتیاګانې، د جگر کمزوري، د ګردې کمزوري، د بون میرو یعنی د هډوکي د نلي کمزوري، نو د هغې د وجې نه بیا زموږ د وینې جوړېدلو چې کوم عمل دی هغه سلو شي، وینه کمیږي. نو که دا مونږ استعمالو د انټي اکسیډنټ پراپرټیز په وجه باندې د فری ریډیکلز دا ختمي، نو لاچي سره زمونږ د وینې صفایي کیږي، فلټریشن کیږي. دا یو قدرتي فلټریشن کې دا مدد ورکوي او زمونږ جگر او ګردې باندې بوج کمیږي. نو ستاسو جگر او ګرده تر ډیر وخته پورې دا کرامت پاتې کیدی شي او د بیماریانو نه محفوظ پاتې کیدی شي. خصوصا هغه خلک چې فیټي لیور وي، ورته په جگر باندې چربي وي، د دې اس جی پی ټي یا ای ایل ټي لیول دا مسلسل زیات وي، نو که هغې د لاچي استعمال زیات کوي هغې سره په دې باندې هم اثر راځي، ځکه چې یو انټي اکسیډنټ دی پکې او دې سره د فری ریډیکلز کم شي، په جگر باندې دغه ډیمیج کم شي او جگر دا چې کوم انزایمز راځي ای ایل ټي، ای ایس ټي، مختلف انزایمز دي، اس جی پی ټي او اس جی او ټي دغه دا ورسره نارمل ته راشي. نو اکثر خلکو ته دا فکر وي چې یاره زه کله هم ټیسټ کوم زما د وینې ګرمایش زیات وي، اس جی پی ټي مې زیات وي، نو دغه څیزونه ورسره ډېر ښه کنټرول شي. ورسره د هاضمې ما خبره وکړه، د وینې ما خبره وکړه، د انټي اکسیډنټ او د امیونټي بوسټر په طور دا تاسو استعمالولی شئ. نو که خپل خوراکونو کې استعمالوئ، که د همداسې جوئ، همداسې چوپئ، چیوبل لکه د چوینګم په شان، د ببل په شان، د جولې په شان که دا خورئ خپلو ماشومانو ته. او خصوصا بیا به ذکر کوم زه د دوه طبقو چې یو زموږ معلمان دي، استادان دي، که هغه په مدرسو کې دي، که هغه په سکولونو کې دي، اکثر له په کلاس کې دي په تیز اواز باندې خبرې کوي چې کلاس کې تر اخره پورې دا ماشومان واوري. نو هغې د وجې نه د دې مری بار بار خرابېږي، دغه اواز یې بار بار خرابېږي. دې دپاره دا ډېر ښه څیز دی که دا استعمالوي، نو دې سره د دې مری ته یو خاص قسم ته یو سکون میلاویږي. د دې د مری چې دا کوم کچ کچ دی، د دې مری کې چې کوم خارخ راځي یا اواز چې کله خرابېږي، د دې مری کې دا ریشه راځي، دا ورسره کمه شي. علما حضرات چې کوم دي، معلمین چې کوم دي، بالکل استعمال کولی شي. خطبې ورکوي دغسې جوماتونو کې، مدرسو کې، نو هغې دپاره هم انتهایي ښه څیز دی. مسواک او ورپسې که بیا د لاچي خولې ته واچوي، نو یقیني طور د دې فایدې ډېرې زیاتې دي. وروڼو خویندو، امید لرم چې دا معلومات به تاسو لپاره فایدهمند وي او انشاءالله داسې نور معلومات به هم زه تاسو ته ترکومه دا قدرتي څیزونو باره کې، ستاسو د صحت باره کې. نو دا چینل سبسکرایب ضرور کړئ، دا ویډیوز پوره ګورئ او کتلو نه بعد دا لایک کوئ او شیر کوئ ضرور. خپل خیال ساتئ. الله پامان.